نکیگی آشنا گزارا گرانه دا نکیگی آشنا گزارا گرانه دا تا سر زمان گزارا گرانه دا تو لکشیدو لکپیروی اوز لکمولا گزارا گرانه دا لکشیدو لکپیروی ز لکمولا گزارا گرانه دا ستا د زنی د شین خال هم مزلاړه ستا د زنی د شین خال هم مزلاړه د سپرلی او نوی کال هم مزلاړه او ماویل غلب در راسته میدان ته کشلی خو زمون د سارنوال هم مزلاړه شین خال هم مزلاړه د سپرلی او نوی کال هم مشلی خو زمون د سارنوال هم مزلاړه او زمون په مخ کې دی خبره بی غیرت وکړه او بیا د خندارا ته لډیره خجالت وکړه لکه کیتو کی چړمبې تو سو پرنګ وهي لکه کیتو کی چړمبې تو سو پرنګ وهي داسې رقیب را ته په نوې یارۍ لته وکړه پښتانه د بېټ نیکه په دعا ډیر شو د خپل ځان د دښمنۍ په دام کې ګیر شو هیڅ غلیم ته یې میدان پرېښی نه و د پیسو لپاره هر څه نه ورتېر شو د دښمن سترګو کې ټول اغزي اغزي شول او په ستوني کې زهر شول ګنډیر شول د تاریخ په حافظه کې څنګه راغلل د تاریخ له حافظې نه څنګه هیر شول غټ سړي واړه واړه شي پښتو پرېږدي چې په خېټه لږ ماړه شي پښتو پرېږدي ځینې ځینې په ځوانۍ کې پښتو پالي خو چې وروسته لږ زاړه شي پښتو پرېږدي پښتانه به په جنت کې پښتو وایي هسې نه چې لاړ شي مړه شي پښتو پرېږدي پښتانه لکه لمبه لکه سکروټه پښتانه خو چې ساړه شي پښتو پرېږدي تش په خولو باندې پښتو ده پښتو نشته اوس خبره د پیسو ده پښتو نشته په دې وخت کې چې پښتو کوي ملګرو خونه ړنګه د هغو ده پښتو نشته د پښتون تهذیب له خاورو سره خاورې پښتونواله په سلګو د پښتو نشته یوې خواته تنې توره پنجابي ده او بلې خواته ترې پارسو د پښتو نشته تشه خولو باندې پښتو ګرو دې وخت کې چې پښتو کوي ملګرو خونه ړنګه د هغو د پښتو نشته د پښتون تهذیب له خاورو سره خاورې پښتونواله په سلګو د پښتو نشته یوې خواته تنې توره پنجابي ده او بلې خواته ترې پارسو د پښتو نشته اوس د ټولو خلکو دغه پالیسي ده هرې خواته خوره شوې انګلیسي ده چې د ننګ پګړۍ انګریز ته ور په سر کړي خپله واغوندي پتلون دیموکراسي ده انګلیسی ده هرې خوا ته خوره شوې انګلیسي ده چې د ننګ پګړۍ انګریز ته ور پسې ملت او دې ولس شي هر چا بېله شروع کړي جاسوسي ده دوی په دنګو دنګو ښکلو باندې ویاړي په درنو درنو ښاغلو باندې ویاړي پښتانه یوازې تللو باندې ویاړي ژوندي څه کوي په څلو باندې ویاړي د ګلونو په سیزلو باندې ویاړي پښتانه د خاموشۍ په شور پوهېږي پښتانه چې په کنځلو باندې ویاړي په نړۍ د زورورو خلکو راج دی په سر ایښی د خنځیر د بچي تاج دی دې نړۍ کې نور د هر سړي مزې دي بس یوازې خوار پښتون دی چې محتاج دی پښتنو کې داسې خلک پیدا شوي چې د لور نومې تلسی د زوی بجاج دی
پنړی د زوراورو خلکو راج دی په سړی کې د خنجر د بچی تاج دی دی نړی کې نور د هر سړی مزیدی بس یوازې خوار پختون دی چې محتاج دی پختنو کې داسې خلک پیدا شوی چې د لور نومې تلسی د زوی بجاج دی دوی د یو شی او په یو ټغر دی کینی باور وکئ چې همدغه یې علاج دی جنگ د نن او د سبا که د پرون دی وژل شوی دواړو خواو ته پختون دی وژل شوی دواړو خواو ته پښتون دی دا یو زیری د سپېڅلي سباوون دی چې پښتو مې هم خندا هم مې ژوندون دی د پښتون د بدبختۍ له درده ژاړي دا چې سر د ځواب ایښی په زنګون دی سوله نشته سوله ډېره موده ورکه په سیاسي خولو کې درانه زړونو کې سپکه نوم یې شته دی خلک ځکه له یو بل نه نه ډارېږي مینه نشته دی خوره ده دلته کرکه نوم یې شته دی خو لیدلې ملانه ده سوله شوله د ونکا مرغه بڼکه اوس هم هره ورځ بمونه راولېږي په سرونو مو ګرځېږي الوتکه لرې تللې د هجران له تورو غرونو نه پناه ده نن سبا د سولې هسې اوازې دي د دې کلو او ښارونو نه پناه ده تکو سپینو سهارونو نه پناه ده له رنګینو ماښامونو نه پناه ده دا د سولې هسې چغې پورته کېږي دا پردي بچي به ټول پکې قتلېږي په نړۍ کې یو څو لوی داړه ماران دي چې اغزونه یې اخبارونو کې چاپېږي د دوی خپلو کې د ګټو په سر جنګ دی که دنیا پرې ابادېږي که ورانېږي دا جنګونه ټول د سولې دښمنان دي د ښکلا د ورکولو قاتلان دي د نړۍ څه عجیبه حکمرانان دي ماشومان په بېلابېله لار روان دي لکه سپو غوندې یو بل سره جنګېږي د دوی وینو کې ګډ شوي شیطانان دي خبره نه دي محلونو کې اوسېږي چې کوم ځای لوږې وهلي یتیمان دي اوس په ټوله ښایسته نړۍ کې جنګ دی لاس د هر سړي په وینو باندې رنګ دی دنیا ټوله پریشاني سرګردانی ده نن هر انسان نن سبا خپل خپل کار کې تنګ دی خو دا جنګ چې د پیسو دی نه د ننګ دی نو دا شکل یې بېمالګې دی بدرنګ دی د دې جنګ له سوري تختو زورورو دا وطن به درته پرېږدو یلغرګرو تاسو خپل منځ کې په خپلو کې په جنګ وئ مونږ د دې جنګ له سوري تختو زورورو دا وطن به درته پرېږدو یرغلګرو مونږ به بل چېرته د سولې کور ته لاړ شو تاسو خپلو کې جنګېږئ ښکارورو خو کلي نه کېږي کلی نه کېږي په زور کلی ورانېږي په جنګونو باندې نور کلی ورانېږي د وطن د خلکو بیا خاورې په سر دي شپه او ورځې نور په لور کلی ورانېږي د پیسو والا ماڼۍ ودانوی شي خو د خوارو خلکو کور کلی ورانېږي کاش د سولې پرېښته کوتره راشي دا خواره واره قومونه راپخلا شي جنکۍ ګودر کې شرنګ بنګړو ته ورکي څڼور زلمي اتڼ ته په ګډا شي مینه د نفرت ټغر له ټول کلي نه ټول شي مینه مینه ورورولي منځ کې پیدا شي خو داسې نه لکه د نن دیموکراسي چې هره لویه ناروا پکې روا شي